و زما ناشتہ تیار ده. زما په ناشتہ کې دوا کجوري او گرین ٹی بس. السلام علیکم، امید دی چې ټول به ټیک ټاک یو ژوند په مزو کې به په نیو ولاګ کې تاسو ته ویلکم کوو. نو راځه چې نن ولاګ شروع کړو. خو به نه داسې کار دی چې زه اوس رالمه سټوډیو ته تقریبا د 11 بجې ګوګل کې خو نه ښکاري، ګوګل خراب شوی دی، به مې ورته چې انټرنیټ نشته، وای فای هم خرابه ده. او نن زما دا پلین زه به لاړ شم په سایکل والا، بس سایکل به دروالم ښکلی ولاګ وګو. نو هغه ته مې کال وکړو سایکل لا نه دی شوی، د ماته پرون مې مازیګر لبه شوی. ویڈیو لائک کئے، چینل سبسکرائب کئے، پالو کئے، برکہ کوئے ما خوز دا سی کار دا چی زم دا تیار خوالا دا غصر میں سزوری کارونا دی او بل کار دا چی زمان یو اپتا پورا شوا، یو اپتا ما بغیر چینه ندی رکلا دم زمان دا پارا خوشحالی خبر چی یو اپتا بغیر زر چینه نی سار شما ما خویل زبا دوی مارا شورو کما خو انشاءاللہ چی وصف 20 روزی خام خوابورا گو 13 روزی لاپا دیدی ما دا چیلنج ختمی دوتا او بل دا کار دی هارون راغلی. هارون څنګه خی واړه دی خدي کور ته خیر دی نه دی خره خیر دی خیر دی وز دا سی کار کو چې لټونه وبانګو دا سی کار دی کنه چې دا مې چې دی دی دا زما سره پروت دی دومره اکثر په مین چینل کې استعمالو او دا غن علاوه دومره نه استعمالو نو اوس مې ولاګینګ تم ولا کوم لکه بده ما دومره روپیا ورګړي هارون تماوي دا بل کاسې پروت دی نو سو ان شاء الله چې کله ولاګ کو کنه دا مې په موبایل ته لګو چې زما واسطه صحیح درځي لکه ما چې وخت یې راځي خبرې کولې اوس چې مې خبرې سټارټ کړې هغه څنګه رالی تاسو ماته کمنټس کې خامخا وایي چې هغه واز صحیح راځي د موبایل خو د مایک واز صحیح راځي ماشاءالله تاسو زموږ د ګاډي ته ګوره څومره صفا دی یاره خبرو نو داسې خبر راځي اوس موږ په ګاډي کې کېناستو او روان شو زوره تیار دی خاله دا اوس مونږ را رسیدو د تایر دی او بیت سیف دی خو نه بیت سیف دی السلام علیکم څنګه خبرې دا اوس مونږ د تایر دی خو لاره لو خو تایر دی په خپل ځای کې نشته دی راکې او دلته په نیوی کور کې کار کوي نو زه بس یالتا چې مې ابه بای دادا خبری گی ویلکم تو خورا پا پل کوئی او خورا نا گاگر را گاگر ستا ہوئی گاگر را کلی نوم دی حریص تے دغه خبر ده کنه چې پاره بو کې د موږ د کسان تلی دي کنه موږ کله حال کو او وی چې پاره بو کې د کپیلان چې چا سره چې تا کار کوي نو چې اسی نه کینې کنه اسی ته مطلب دي چې اسی هغه دل ادا دي دل ادا او اسی مکینا وی خو بن خوشاله وی ځان لړلو چا وګنه لړل ځان لړکا خو بیا په سات دمه سي کینې کنه بس وی شونی کا د پرو دی کاری کی بتا تیار چې کوم خبر وکړه دا به تاسو ته پاتې چې کوم مسافر یم ته پته نشته دی صحیح وي کنه ابھی تو سنگ ہے خیر یار برابر ہے نن بجے ان شاء اللہ نن بجے ہاں بھائی نو تیار روٹھا را وی سلا پروٹھا کس دی تو استفا تر مست کچھ گبین او سلاد او او بینڈا ہے تنور روٹھا ہے شملے ماشاءاللہ فول کلیوال خوراک دے او د اڑغار مے ادا خوراک دے برو دی کنا دنیا کے دین ما تے بلغت نعمت نہ کھاری اللہ تعالی کا شکر دے بدی رزق خبای نو سمروټه خړلا او تک سره غرمه نه تاسو کته شه دا اړ غرمه دي ته په دې کې به روټه نه پس هم خارام غدي ریډیو راځي نو سر دل غرام ګدن نه راځي نه ټوې لگان چې دي پراته دي تیار هغه دي ودش ماهل ابيد بوزي مردان دا ابيدا نو سره دا بوزي خبای نه دا سي کار دي کنه چې زو د شو ما وس پاسې دم او بیلی لاړه زکه پاسې دم تیار دی رزانه څه کرا وتم چې د بجلی لاړ ګرمي وړه راځي اتا یا خو تیار دی پځا کې ګرمي ډیره ده یا ګرمي شي وي نه ال دغه دومره ګرمي نه یره سم زیاده ګرمي ده ته د کورج کم دی دا اوچت ته دی را نو ګرمي نور په جلا کې سم تیز نه رو ګرمي هغه د لاس کې راځي اتا لا خبره دې هم صحیح
راو راسه د ما استودیو ته هو زم لا کور تر از جزو دا ګور رمیز ناشته چرته هم پرته را آیس کریم هم خوري رمیز پیپر دې سو پات دي ټوټل ما نن وړیا سبا دي نن خوش و نن سبا وی وړیا بلل جمعه ورځ ته وختم شي بس بیا ویډیو وګو ها اوس سبق زوتا او بای الله با مانټای کیر خبرو نو واست مازګر مون مو کو مازګر ټیم نه مازګر ټیم مون اکثر پیدل چکر لګو زا هارو نو سپم چکر لګو او دا پور غرونه تاسو نه دی په ایمینس کې ودا سي زوي دوم روګه چکر بل مون راځي جو سوړه کړو چکر لټلو نه مخکې به ول چاول خروزه کې سفرو ګد دی وګه مډیر زیات نه ول ورته چاول خرو نو چاول مو خوړا وس روان شو په خپل سفر باندې وخت چې تاسو ما تاسو تمہاره خپل سټوډیو نو لارو خو لګنه څنګه په هغه باندې زو او دلته لکان راو دي گیم کوي د داوس مونږ راو ته پټو تا او لکان لګیا دي کرکټ کوي دا پرونه ځای ده تاسو چې ما په ویډیو کې خوله مونږ راو ته زمونږ د کلی په پټو کې کم ګرون چې ده اخې ځای ته وس راو رسیدو او سره د حقا پیلار لا پاتې ده بده باندې بزو هرونه ټینګ شه امون په چپل کراو دی دا وی نه زه ګرد په چپل کراو ته په دې ګرځېدل ډېر ګرانی نو دا د مازیګر موسم دی او پور تاسو کتې شه نور په ډوبې دو دی وس چې مونږ کم زیاتره رسیدو کنه دا روډ چې دا نوی پروجیکټ دی دا جوړیږي زونږ شاته د غر چې کم ښکاري په دې باندې به داسې اوړي دا غر چې تاسو ته ښکاري پورې په دې باندې به اوړي داسې به داسې تللی دی نو ما چې وخت دی کم ځای نه ویډیو کوله کنه هغه خو خپل حال په ونې کې پټ دی دې درابطه دی او هغه غر چې دی دا ځای تاسو ما تاسو ته ما دوه غرونو په منځ کې به ځم نه یو هغه غر دی یو دا غر دی دې په منځ کې وزه داسې روان یم نو دا لار چې زه ووښم که نه لاړ شم واپس راشم نو کم از کم شپږ کیلومتره لار به شپږ یا پنځه کیلومتره لار به زه ووښم ټوټل دومره لار ده نو مازدیګر کې چې کله ته شپږ کیلومتره پنځه کیلومتره مزل کې دښته لپاره ډېر شی دی صحت لپاره او بیا پسې قهوه وڅکې بس او مونږ غلطي دا کړه چې مونږ راوتو په چپلو کې یو په چپلو کې ډېر ګرځېدل نه کېږي دا خو دس چار دم د پاره لیک چې سړی په خپل ځای کې بس دا لکه چې تاسو وینئ که نه دې ته مونږ بیشپور وایو دا پورې برستان لګېدلی دی نری نری تاسو ته لږ لږ ښکاري زمونږ په دې علاقو کې دوسه پورې سیګنل هم نشته اوس دې ته ایله ستنې ولګېدې ټیل نرسنې اوس ټول په غرونو لګېدلي دي په ورځ کې په دې ته سیګنل ورکړي سیګنل پکې لا شته نه دلته چې اوس په کوم ځای کې په دې کې سیګنل مکمل نشته او دا لارو ته دي چې په غر کې ډیر لږ دا پورې غر تاسو ته ښکاري دغه هلته زموږ سټوډیو تاسو ته ما د دغې ځای نه دا ځای خولیو په دې طرفه مونږ ځو دا پورې لار تاسو وینئ دغ کوي په دې باندې مونږ داسې رالو او په دې غر باندې داسې رالو داسې دومره لاره مو وواله او دې ځای ته راورسېدو او مخکې چې کومه لار ده که نه هغه هم وینئ په دې باندې به وځو په دې پورې طرف باندې لار تللی دی دوه غرونو په منځ کې اوس دغه هلته لار تللی دا اوس مونږ دې ځای ته راسو په دې کې لګیا دي کار پکې لا کېږي ها دا چې کا بھائی دومره څښاک کار راسره وشو که نه یو مې چپل اوښتې ده اوس راته تلل ډېر زیات ګران دي ما ښه بوټان پخ بکول خو مې کور ته سله ځم لیونۍ اسانه لار ده لاړ به شم بې دومره لار ما یو نه بئ خو دومره اوږده لار ده تاسو ته وختي ما لږ لږه لار یاده کړو ما چې کیلومتر به چې کیلومتر نه یو طرف هم زیاته را دا وګورئ چپل هم شلېدلې ده لار راته هم ډېره زیاته اوږده ده واپس هم چیزونه لار د هغې نه ډېره اوږده راشي دې سیزونه هم لار اوږده ده تاسو کتې شي د پورې ځای ته بوځي دا پورې غونډۍ نه دا ښکل ته وتل غواړي نو دې خبرې مطلب دا چې بد بد ګیر شو نه دې لږ توجه د پرونو مې په دې لار ځو نه نه بیا وې په دې لار ځو دا ستا د وجې ډېر زیاتېږي چې زموږ سره مړه په داسې لار راغلي یو کنه یو بل ته ګوره خان ته نه دروځي زما د ورځې نه ستا د ورځې تا ویشي دا ما د پرون ویلې که په دې لار به خامخا ځم بالکل بزو
وسرنا دي معلوم دلاري دمر لار مو والارا يوني مغنت انا بمدر لار والي يلا ست فوت هنيز دي والي تو كم فوت اه خبرنا وس داس تيم شو غنا تشي دي لايت نمبر غير فيديو نك كنا فلاش لايت مو لگا وسم تقريبا اركس مونتو 10 منت لار بعد دهو ارسل 10 منت 10 منت خني مغنت لار ما جوجل ميبس كو سو قتل نت وس دل دكار شروع کو نیمه گھنٹہ بکی بونگ سره روټ توزو هغه نه پس ډون گاډی ته خېجو بیا باندې ما گھنٹہ کې ګور ترسته په گاډی کې نیمه گھنٹہ کې اپ دنیا کې جوړ لري سل بنگلې کو دی عمر شي زر کالا خود بمري تور هاورو لبزي دا اوس مونږ را رسیدو چنال کلی ته هاوای نو سپاینلی مونږ روټ را رسیدو او دومره ډوړي دی پروت کې کنه دا وینې دلته خو سشتم نه چوخه جوړ دغه پیدل بر بازار پروز بیا زو ارنو بوسکا سکاس کمرواني ته دومره سفر نه بس وس بازار تر رسیدو او دلته مرته په سیخانو کې چرګ وې دا بس مون کرو ډیر زبردست پوه شه ده خکر ما سن باندې دی نو روټایم مو پړلا وسرا له پروټو دکان دا ځان له خوبانه لو او دا سکار دی برو چې ګاډه نشته نو بیا دا زنه نور لار بم پیدل وو سلور ګنټه تقریبا 3 ګنټه پیدل لار مو والا وس نیمه ګنټه نه او درې په سات پی کنه نمونه نیمه ګنټه لار پاتې دا کوټه او بیا دا زو اتوس پر ازر دامی خوای نه زو سره رسیدم پاینلی کورتا او نن ډیر زیات ستړی شو اوس رمیز ناس ته رمیز نه ته پوس کو دي څنګه سبق مو بکیا کو کنه رمیز ډیر زیات نن ستړی شو ډیر زیات لار مو والا دار تو وجه سبق دي زوت کړه کنه سبق می بالکل یاد کړ ټول کان دی می زوت کړه نو بل رسید رزلټ راشه بیا پیله بیا وسنګ چلی نا زما ګنا نه څنګه رې تا یاد کړې ته وسنګ پیل کېږي ما یاد کړې او سره کنه چې ما مو دې ټکي غره چې کنه نو روس ولا کینسل حالات نو مرال دا کنه ما مو دې ټکي نو ما مو دې ټکي مې یاد کنه تا نو چې ما کومه جات ټکي